welkom. Onum de loy rab. Shadir siat bahun ke mehrabana de. Delta de tolu namakh ke ho de Pashtunkhwa milli awami gund mashar wa daghi tol tanzim dera shukriya da ko چ مونږ ته بلنه راکړه د پښتنو په دې کامی جرګه کې او حقیقت هم دا دی چې د ډېر وخت نه دې جرګې ته ضرورت هم و او د دې پښتون افغان وطن ستونزې چې کوم ځای ته رسېدلی دي نو په داسې صورتحال کې د دې ناستې ډېر زیات ضرورت و چې کینو په خپلو کې لکه مشر چې څنګه وایي چې عقل سره شریک کو او د دې حالاتو نه د وتلو یو لار راوباسو. دا جرګه د ډاکټر حبیب الله خان په کلي کې زه وته د دې وصل وختم د هغې جرګې تسلسل وایم چې دلته خدای خدمتګار راغونډ شوی و او د پښتنو چې کومه مسله ده د هغې حل یې ورته ښودلی و. د هغې نه پس ډېر مزل شوی دی، پاکستان جوړ شو او بیا د جوړېدو نه پس دا نن چې کوم حالاتو کې مونږ ولاړ یو قوم ولاړ دی، نو د دې حالاتو مطابق د دې موجوده وخت د مورزی حالاتو مطابق د مسلو حل راوستل پکار دي. زه درې بنیادی مسلې چې په کوم باندې بدلته نن بحث کول غواړم. زما په خیال د ټولو نه مخکې خو هغه هڅه چې د پاکستان د جوړېدو نه پس دا اویا کاله مسلسل شوې ده، هغه هڅه او هغه کوشش د پاکستان د ریاست د واکدارانو هغه وه چې د افغانیت شناخت د ځمکې نه ورک او هغې دپاره هر هغه حربا دی استعمال کړی ده، هر هغه کوشش دی کړی دی، هر هغه وسیله دی استعمال کړی ده کومه چې دی ته په لاس ورغلې ده. وخت په وخت بیا د بین الاقوامي قوتونو چې کوم ویسټډ انټرست و هغه هم دی سره یو ځای شوي د هغې دپاره دی ټیکېداري هم کړې ده او خپل د دلته زموږ د شناخت ورکولو چې کوم د هغې نیتو د پیله ورځ نه په هغې کې هغې خپل کردار ادا کړی دی. درې کیسې دي، یو خو هغه وسایل کوم چې د پاکستان ریاست مونږ سره چې پاکستان په آیین کې منلی دي چې په هغې باندې بحث وشي، کوم حق چې د ما سره منلی دی چې په هغې باندې وشي، په اتلسم ترمیم کې منلی دی یا د آیین چې د هغې نه مخکې منلی دی چې په هغې باندې بحث وشي. درم چې په دې باندې بحث وشي چې زمونږ دا موجوده آیني ډانچه دا زما مسله حل کوي که نه حل کوي، په دې باندې بحث وشي. درمه خبره هغه جنگ چې د څلوېښتو کالو نه زیات وشو او رنګونه بدلوي، رنګونه بدلوي خو بنیادي طور ګټې به نورو خلکو ته هم رسوي. وخت په وخت په ته امریکې هم ګټه اخیستي، ټول مغرب به ته ګټه اخیستي، خو بنیادي طور دغه کار دلته د پاکستان ریاست په کې داسې کړی دی چې هغه زما د شناخت ورکولو کې چې دغه کم وس رسېدلو وه هغه کردار په کې دا کړی دی. دا جنگ باید دا جرګه نن د دې اعلامیه چې کله جوړېږي زما به دا خواست ظاهرا په هغې کې به د ټولو ملګرو د سوڼو مشرانو په هغې کې سی اخیستلې کېږي، خو چې یو خبره ښه په کلکه دا جرګه وکړي او د دې جرګې نه دا اعلامیه اکراس د پارټي لاینز چې څونه هم سیاسي ګوندونه راغلي دي، دلته مشران راغلي دي، کامی مشران راغلي دي، پروفیسران راغلي دي، وکیلان راغلي دي، زما د خویندې راغلي دي، یو فیصله وکړي چې مونږ په هیڅ صورت هم په لر او بر افغان وطن کې جنگ هم نه منو او د ټوپک په زور که څوک هم خپل نظریات
په دلورو بر افغان وطن ورته پل غواړي دا جرګه به دغې مخالفت کوي. دا زمون په د کوم باندې کار د هر طرف نه شوی دی، په نصاب باندې شوی دی. ظاهره خبره ده دلته نصاب په هغه وخت کې د امریکې یو ضرورت و، هغې غوښتل چې دلته یو داسې مایندسیټ، یو داسې جنوني ذهنیت په دې خاوره کې راشي چې دوی ته د خپل مقصد مطابق بیا په راتلونکي وختونو کې کار اخلي. او بیا تاسو ولیدل چې کم جنگ دوی د روس خلاف شروع کړی و هغه له اوسه پورا ودرېدلی نه دی، هغه رنګ بدلی خو اوسه پورا هغه ودرېدلی نه دی، او د هغه کار پکې ډېر ټیک ټاک روان دی. په کومه طریقه او په کوم طرف هم چې هغه مور ورکوي دا خلک هم هغه طرف ته دا سوچ او دا ذهنیت چې د پاکستان ریاست پکې د یو ټکېدار کردار ادا کړی و هغه مور واخلي او هغې د خپل مقصد مطابق پکې خپل کار کوي. دا تاسو وګورئ په دې تیرو څلوېښتو کالو کې د هغې نه هم زیات وخت شو چې پهله د مجاهدینو په شکل کې مخې ته راغی، بیا به هغې مجاهدینو هغه وخت چې د افغانستان کم حکومت و هغې ته به وایي چې دا مرتدان دي، دا مرتدین دي، بیا د هغې مجاهدینو په ضد بیا طالبان، بیا طالبانو هغې ته دا خبره کوله، بیا د طالبانو حکومت ختم شو یو نوی رژیم راغی، بیا هغې نه پس اوس موجوده وخت کې د داعش په نوم یوه نوې نظریه اوس میدان ته راوتې ده، او هغې ښه په خبر وخت ښه په غټه پیمانه د هغې لټرچر چې کوم دی هغه په پېښور کې او ځای په ځای، ځکه چې مونږ ته په لاس راشي خوا او شا کې پروت وي. دلته زه به یو خبره ضرور کول غواړم چې مونږ نن نه څو کاله مخکې د پی ټی ایم جلسه وه په کراچۍ کې، نو وړانګه خور دلته ناسته ده، د ارمان شهید هغه ورځ را په یاده کړه چې مونږ د جلسې دپاره پمفلیټ یې ویشلی وی، او هغه پمفلیټ اخیستلو دپاره ارمان شهید چې کله هغه پرنټینګ پرس ته ورغی هلته دی رینجرز و که پولیس و که سیټیډي و که هر څوک و هغې هلته نه اوچت کړو. نو هغه د جلسې پمفلیټ نه خدای خبرېږي، او دا اوس په کوم تعداد کې د داعش لټرچر چې په دې پېښور کې چاپ کېږي دې نه دې نه خبرېږي. نو مونږ خو د دې نه دا ګیله کوو نه چې ته ته ولې نه خبرېږي، ځکه چې د ده خو کردار دا دی څلوېښت څه د پاسه څلوېښت کردار کاله دوم دکه کردار پاتې شوی دی د ده نه په راتلونکي وخت کې به هم همدغه مونږ ته مساتو. خو مونږ تاسو ته دا پکار ده چې په یو آواز د تشدد غندنه وکړو. د دې نه علاوه بله لار نشته، د دې نه علاوه بله لار نشته. که څوک دا سوچ لري چې مونږ به امارت اسلامي، ځکه دا خبره زه ځکه کول غواړم چې د مونږ د لر و بر افغان وطن امن شریک دی، داسې نشي کېدی چې هلته د امارت اسلامي حکومت وي د ښځو په سبق هم پابندي، د هغې په روزګار هم پابندي، هلته ځوانان اوچتوي، هلته د تېر حکومت هر قسم ظلم چې کم د دې سوچ ورزي هغه کوي، او دلته د دا سوال هم نه پیدا کېږي. او بیا که چا دا سوچي چې دا خلک دا به مونږ کنې په دې خبره باندې قانع کړو چې وروره تاسو د خپله نظریه بدله کړئ، دوی چې نظریه بدلوي نو په دې تېر شوي وخت کې چې د مجاهدینو سره کوم عمل شوی همدغه کار به د دې سره هم کېږي. دلته دا پراکسی زمونږ په دې معاشره کې زمونږ په دې خطه کې خلکو ته دونه په اسانه دونه ډېر میلاویږي چې د دې پراکسیز اړوسه حساب نشته. کله به د طالب په نوم میلاویږي، کله به د داعش په نوم میلاویږي. نو د دې مخنیوي واحده لار دا ده چې پښتون افغان په حیثیت کوم د تشدد غندنه وکړي، او دا خبره وکړي. هغه افراسیاب پټک صاحب همیشه کوي، او مونږ ته دا یو خبره بیخي د خپل سوچ او فکر د خپل عقیدې حصه جوړه کړې ده چې افغانان باید دا فیصله وکړي چې د راتلونکي 1500 کاله به مونږ جنگ نه کوو. پس هغې نه زه خپل د بقا لاره منتی شمه چې زه د خپلې خاورې دپاره د لر و بر افغان وطن دپاره چرته ښه ورځ پیدا کړم. نو تشدد چې څوک هم کوي، او څوک هم چې په زور هلته حکومتونه نیسي، څوک هم دلته اکثر خبره کېږي چې دا طالبانو دا عمران خان هم دلته سارم چې د مشر تقریر ما اوریدلو هغه دا خبره وکړه چې عمران خان خلک راغوښتي وو چې په افغانستان کې او د افغانستان د امارات اسلامي
په خلکو د منلو د پاره غ خپل حسه کوي مونږ دا وتوای چې پهل دې امارات اسلامي په افغانانو خپل ځان تسلیم کی چې افغانان هم تسلیمایو کنه تسلیمای د نور دنیا نه خو به تر اوسه پته وکړي دا امریکا دې تسلیم کی یا د برتانیې تسلیم کی یا د یورپ تسلیم کی پهل تپوس د باید د افغانانو نو شې جګیم دا تسلیم کړی دی او کنه دی تسلیم کړی نو چې سو پر عادت تشدد سوچته ای ورک شوه سو پر دا په زور د حکومتونو نیولو نړول دا شی د دې بایسیت کوم دلته نه یو کلاو پیغام نه ورغله زما په خیال دغه سرکل به هم دغه شانت رواني نو یو خدا خبره چې دا پروجیکټ څه کوم دی دا د طالبانو پروجیکټ کده ټي ټي پی په نوم دی که په هر یو نوم باندې دی که د امارات اسلامي په نوم دی دا بنیادی تور د افغانیت تشناخت د ورکولو پروجیکټ دی دا بنیادی تور د افغانیت تشناخت ورکولو پروجیکټ دی او د دې پروجیکټ باید په یو اواز مخه ونیسو قوم نه نیولا دغه د وس مطابق چې سم کیږي د ژبې د ورکولو ولم دلته به هم اوس دا دور دلته کیسې تقریبا ټولې وشو په هغې باندې دویمه خبره اوس په دې راتلونکي دلته زمون په دې موجوده حالاتو کې دا اکثر دلته دا یو خبره کیږي چې دا دلته د ترهګرۍ خبر وشي نو وایي دا پاکستان اتنی قربانی دی پاکستان هیڅ قرباني نه ورکړی پښتنو قرباني ورکړې ده دا ډیټا وایي دا هر څه په ریکارډ پرته دي دا د ساؤت ایشیا ټوریزم پورټل رپورټ تاسو چې راواخلئ د شلو کالو هغې ډیټا راغونډه کړې ده په هغې کې 15 زره خو د هغې په ریکارډ دلته د دې پښتونخوا مشران ځوانان سیاسي ورکران په هغې کې شهیدان شوي دي بله اوس په دې موجوده سیاسی ډانچه کې آیا د حل سلاره پاسیبل ده آیا ممکن دا چې مطلب په دې کې څه د لر یو د حل یو لاره روزي زما په خیال خو سوپره چې د پاکستان د آئین او زه همیشه په هر فورم باندې دا خبره کوم چې د پاکستان آئین د وفاقي ډانچه چې تر سوپره نه وي بدله شوې زما په خیال دلته که په دې خاوره پښتون دی او که بلوچ دی چې څونه هم محکوم قومونه دي د هغې د مسلو حل نشي راوتی هغه ځکه نشي راوتی چې دلته یو دومره غټه صوبه ده د پنجاب په نوم باندې او د هغې دومره غټ اکثریت دی چې یو سیاسي ګوند هم په وفاق کې حکومت جوړول غواړي او هغه دا وایي چې زه دلته خپل اکثریت واخلم نو هغه بیا دا پروا هی هم نه چې په پښتونخوا کې سره روان دي په جنوبي پښتونخوا کې سره روان دي په بلوچستان کې سره روان دي په سند کې سره روان دي هغه په ده پروا نه هغه ځکه چې زمونږ وفاقي ډانچه په داسې طریقه ده مونږ ته سمبولیکل یو سنټ راکړی دی خو سنټ سره د بچی دمم نشته عثمان لالا ته د خدای پاک جنتونه ورکړي مونږ چې دا پی ډی ایم کله جوړ شو نو زه خو به د دې لیډرشپ میټینګ کې هم وم سټیرینګ کمیټي میټینګ کې به هم ناست وم پهله میټینګ چې د سټیرینګ کمیټې کې مو او په هغې کې مونږ هغه مطالبات چې کوم دي هغه مې سره راغونډول په هغه کې هغه هم دا مطالبه او مونږ په شریکه دا خبره وکړه چې تاسو چې کله بنګال په اکثریت کې و نو هغې دپاره خو تاسو پیریټي سیستم راوستو چې دا ون یونټ مو پهله جوړ کړو بیا هغه یونټ سره د یونټ جوړېدل هم د هغې اکثریت د بنګال مقابله نه شو کولی نو تاسو پیریټي سیستم راوستو چې بای دواړو صوبو کې به یو قسم نمایندګي وي نو اوس چې د بنګال د ځان نه کټ کړو نو اوس تاته پیریټي په نظر نه درځي نو سوپره چې څونه هم دا د پښتنو جرګه ده په کار ده چې بیا په د نورو محکومو قومونو هم وګرځو د هغې سره مې خپل عقل شریک کړو خپله را ورسره شریکه کړو چې سوپره د پاکستان په آئین په وفاقي ډانچه کې بدلون نه راغلی یا د سنټ ته بالکل پیرل د قومي اسمبلی حیثیت ورکړي د فاینانس بل اختیار ورکړي او ایکول چې څونه د قومي اسمبلی نمایندګي د هغې په حساب سره د هغې په نسبت سره د یو سنټر نمایندګي هم وشمارل کیږي او د هغې انتخاب هم په ډایرکټ الیکشن باندې نو پس هغې نه بیا که دلته هر قسم کې سره وانه وي نو څه لږ ډېر به هغې هم دا سوچ کوي چې یاره د دې خلکو نه هم تپوس پوښتنه پکار ده
سنه سسیب بیا غنه پس د پاکستان په دانچه کې بیا زمونګم جوړ شي. دویمه خبره دلته اوس اخری چې کوم زما خپل وسایل دي د پښتونخوا پاره کې ډېرې کې صدا سيدي چې هغه زما سره د پاکستان پاین کې منلی دي خو پس هغه نیم نه راکوي. زه به پهلا د ټول نه مخکې د فاټا خبرو کوم سابقه فاټا خبرو وکم د قبایلي لکو خبرو وکم مرج کړه یو کمیټي جوړه شوه د سرتاج عزیز په مشرۍ کې د هر چا خپل یو نظر و چاوی چې جوړه د شي مرج د شي چاوی چې نه دی جوړه جوړه شوه. خو سرتاج عزیز کمیټي چې کم سفارشات ورکړي وغه کې هغه تر مرجر تر هدف پورې خو هغه ومنله خو هغه نه پس په هغه باندې عملونه شو کم کما وعده چې موږ سره د نفسي په باره کې کړو زموږ چلتا خپل انډیپندنت کم اکانومیست چې کم دی هغه چې کم په ان اف سی اوارد کې د دې شیر کالکولیټ کړی دی نو هغه مطابق زموږ شیر 3.6% کیږي موږ ته هغه برخم نه ملاویږي او هغه 3 اربه روپۍ چې کم د ټولو نه کم زموږ برخه هغې کې لیکله شوې وه هغه 3 اربه روپۍ هم نه راکوي. نو موږ بار بار دا غوښتنه کوو موږ ته ریاست د پاکستان حکومت ته موجوده دا خبره کوي چې دا خو تاسو د سند نه والی د پنجاب نه والی موږ دا ورته وایو چې موږ سوال نه کوو زموږ خبره د پاکستان د وفاق سره ده. زه د پاکستان وفاق دا قبایلي علاقې په پښتونخوا کې زم کړی دي موږ له به برخه قبایلي علاقو له به برخه هم د پاکستان وفاق ورکوي. بیا هغې نه پس هغه اوس پکار ده د پاکستان د موجوده این مطابق چې زما کوم برخه کیږي هغه مال اندره کړی. بیا ان اف سی ده په ان اف سی کې هم د ډېر بهتری گنجایش دی خوشا کې چې څونه هم ملکونه دي په هغې کې آبادۍ ته ډېر لږ تناسب ورکړی دا سره ما سره په دې کتاب کې ټول لیست چې کوم کوم ملک خو زه کوشش کوم چې خپله خبره زر راغونډې کړم هغې نه باوجود چې دلته د آبادۍ په حیثیت هغه ټول د وسایلو تقسیم شوی دی خو ډېرې کیسې د پاکستان په آیین کې بیا هم داسې دي چې هغه هغې موږ سره منلی دي خو په هغې باندې دی عمل نه کوي. زما اوبه چې کومې دي زما د پښتونخوا اوبه 8.5% زما په اوبو کې برخه ده. بیا په دې کې 15.8 ایم ایف اوبه چې کومې دي دا استعمالیږي دا 3 ایم ایف اوبه چې کومې دي دا زما نه ضایع کیږي او په دې کې چې د 2012 پورې کوم استیمیټ لګېدلی دی د 2 نوي نه د هغې زمونږ 1.2 اربه روپۍ دا تېر 10 کاله چې کوم دي دا خو د هغې نه هم سوا دي هغه اوبه موږ له نه راکوي او دا باقاعده د ارسا ریکارډ حصه ده هغې نه باوجود موږ ته نه راکوي. دا د پاکستان آئین دا وایي چې یوه صوبه هم بلې صوبې ته د خوراک په وړلو راوړلو کې بندیز نه شي لګولی. پنجاب یاره 2 ورځې لګوي غنم په ما باندې بند کړي او هغې نه پس هلته چې کوم زما وسایل دي په هغې کې بیا هغه شانتې حق زما نه تسلیموي. دغه شانتې د بجلی خبره ده د هایډل پاور په مد کې په وفاق باندې زموږ ډېره غټه قرضه پرته ده. بیا یو انټرم ارینجمنټ شوی او دې سره د 10 کاله مخکې چې په هغې کې دا خبره ورسره شوې وه چې زړې پیسې ټولې تاسو ته معاف دي خو اوس په دې موجوده کې به تاسو ته دونه برخه ورکړو هغه برخه هم نه ورکوي. دغه شانتې د پټرولیم لیوی چې کومه خبره ده په هغې کې هم دي فیډرل اکسایز ډیوټي چونکې هغه زما حق جوړېږي هغه هم ماله نه راکوي هغه هم ځان ته پخپله اوس تاسو ته به اندازه یي چې په یو لیټر پټرول کې هغه تقریبا 40 روپۍ ته تقریبا دا کیسه کېدی شي د دینم سوای ماته اگزیکټ فیګر یاد نه دی دا دی پټرولیم لیوی اخلي. دغه شانتې د ګیس چې کومه خبره ده په ګیس کې زمونږ خپله صوبه پښتونخوا د بلوچستان هغه کیسه د دې نه ځانته ده چې د هغې زمونږ چې کوم دی 423 ایم ایم سی ایف ډي کیس داخلي د پښتونخوا دی هغه د بلوچستان چې کوم دی هغه 8.3 دی او زمونږ دلته کنزمشن چې کوم دی دا 2.16 دی. بیا د پاکستان آئین دا وایي د
دا پاکستان آئین آرٹیکل 158 دا وایي چې دا د ګیس قوې چې شرط ای پهل حکم دا غي صوبې دي او چې هغه ته نه ضرورت دا به نه پس موږ نور پښتون نور پاکستان ته ورکو نو په دغه شان ته حالاتو کې هم چې زما خپل ضرورت هم لا پوره کیږي نه هره ورځ دلته کارخانو باندې د لوډ شیډینګ ګیس سټیشن چې کوم دی بندیږي دغه شان ته د تماکو خبره ده دغه شان ته د بجلی خبره ده بنادي خبره دغه ده زه د خپل خبرې په دې کې سره غونډوم او اخره کې دا یو څو تجاویز چې د اعلامیې دپاره دلته بله یو خبره به زه خامخه کول غواړم چې زموږ خویندې دلته ناستې دي خو دا هم یو حقیقت دی چې قام قامي حق به زه ګټم چې کله زه قام شم او چې څو پوره زما سره خپلې خویندې میندې نه یي راوتې هم په دغه شان په دې قومي تحریک کې برابر شریکې شوې نه یي مونږ خپل قامي حق نشي ترلاسه کولی دا اوس یو حقیقت دی نو په دې باندې هم زما په خیال چې کوم خبره د مونږ د وسته په کار ده چې په هغې خو د نن ورځې نه کار شروع کړو بعضې خبرې خو به مونږ ته د پاکستان ریاست ته راپرېږدي بعضې حق خو به مونږ ته هغې نه راکوي خو چې کوم عمل زما په خپل لاس کې دی باید په هغې باندې مونږ نن عمل شروع کړو دلته د دې جرګې متعلق په زه دا ووایم چې که چېرې ممکن وي یو نماینده د هر طبقې فکر نه په کار ده چې واخیستل شي او د جرګې ته یو فارمل شکل د راتلونکي وخت لپاره چې وخت په وخت دې بیا ناستې کیږي او چې کوم منیمم اجنډا دلته جوړیږي چې په هغې کې زما تجاویز دا دي چې کم از کم باقي نوره دلته هر سیاسي ګوند موجود دی هر چا به خپل سیاست وي هر سړی به ولس ته ځي که ووټ غواړي که هر څه غواړي په خپل سوچ په خپل منشور په خپله نظریه به غواړي خو د بعضې کیسې داسې دي چې دا زموږ تاسو ټولو شریکې دي یو د خاورې امن چې څوپره مونږ په افغانستان کې تشدد نه یې غندلی او چې کوم خلک تشدد کوي هغه خلک نه یې غندلی دلته امن نشي راتلی سل ځله د پاکستان ریاست په ټي ټي پي او په یو شي په بل شي په یو ګروپ په بل ګروپ جرګیو کې خو چې څو پوره هغه خلک نه کنټرول شوی دلته امن نشي راتلی دویمه خبره باید دا جرګه د دې تشدد غندنه وکړي نور د آئین متعلق چې کومې کیسې وشوې د قومي حقونو متعلق چې کومې بنیادي خبرې دي په کار ده چې په هغې باندې هم یو مشترکه اعلامیه جوړه شي او په هغې باندې یو مشترکه سټرګل په راتلونکي وخت کې چې په هر رقم ای هغه بیا په هغې باندې مشترکه بیا سټرګل کیږي یو آخري خبره د دې ون یونټ د دې پښتونخوا یونټ په دې هم ډیبیټ په کار دی چې څونه هم آپشنز وي چې د پښتونخوا د وحدت یا په راتلونکي وخت کې په کوم ډول په کومه طریقه او په کومه فارموله دا په کار دی دا دونه اسانه خبره په دې هم باقاعده یو ډیبیټ وشي او چې په کوم هم پوینټ باندې په دې کې کنسنسس راځي هغه هم د دې اعلامیې ایسا جوړه کړو زه په خیره کې بیا د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر د ټول تنظیم ډیره شکریا ادا کوم او د درویش صاحب په دیو شعر اجازت اخلم چې بیا نه توره پورته شي نه سر په وینو رنګ شي باداره دغه جنگ د وطن اخیری جنگ شي او چې زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو دا کاڼي به لالونه شي دا بوټي به لونګ شي ډېره مهرباني شکریا